دومره غرور و تکبر ښه نه دی، خدای نه بغیر بل زورور ښه نه دی. او ته د انسان جامه کې بل څه شی چا ویل تا نه زناور ښه نه دی؟ دومره غرور و تکبر ښه نه دی، خدای نه بغیر بل زورور ښه نه دی. ته د انسان جامه کې بل څه شی چا ویل تا نه زناور ښه نه دی. یو مریض راغی بل مریض ته وایي دوایي ښه ده خو ډاکټر ښه نه دی، دوایي ښه ده خو ډاکټر ښه نه دی. یو څو شعرونه نور داسې وایي لالا دی په وړو وړو خبرو دوکه کړی دی، لالا دی په وړو وړو خبرو دوکه کړی دی او ځان دی په نخرو په سندرو دوکه کړی دی. دا څنګه دی د تربور میراث په ځان پسې راواړوه، دا څنګه دی په مولو په ټیپرو دوکه کړی دی، دا څنګه دی د تربور میراث په ځان پسې راواړوه، دا څنګه دی په مولو په ټیپرو دوکه کړی دی. او دا نن سبا یاران خو د لستوڼي پټ ماران دي، دا نن سبا یاران خو د لستوڼي پټ ماران دي چې واوري نو سړی خپل ملګرو دوکه کړی دی. نو وابړي بجلی دی نشته، وابړي بجلی دی نه راځي، بلونه بلا ډیر دي. عوام د پښتونخوا د په سولرو دوکه کړی دی، عوام د پښتونخوا د په سولرو دوکه کړی دی. یو نظم به سره پیش کړم، د مور په نوم نظم دی. وای کور پتا باندې آباد دی، کور پتا باندې آباد دی، بی لتا خو کور برباد دی. ته د ژوند هر حصه، ته د ژوند یو فلسفه، د ګلونو باغچه، مور داسې عجیبه، مور داسې عجیبه. ته بچو لره دعای، ته د هر کاله ښکلای، هم جړای هم خندای. کور پتا باندې ودان دی، بې لتا خو ژوندون ګران دی. بې لتا په ما قیامت دی، بې لتا په ما قیامت دی. دستا مینه حقیقت دی، باغچه خو خزان یوړه، ګلدره خو خزان یوړه. ستا بچي خو در په در شو، ستا بچي خو در په در شو، څه په شاړو کندو سر شو. ستا بچي هغسې نه دي، ګلالي هغسې نه دي. په هر تاخ کې تا تصویر ته ستا بچي په چغو ژاړي، په هر تاخ کې تاسو تصویر ته ستا بچي په چغو ژاړي. ستا دیدن پسې ړانده شو، ستا دیدن د خدای نه غواړي. ستا د کور د دیوال خواته ستا بچي نه هر پراته دي، ستا د کور د دیوال خواته ستا بچي نه هر پراته دي. ستا د کور په هر دیوال کې ستا د سر ویښته پراته دي، ستا د کور د دیوال خواته ستا بچي نه هر پراته دي. ستا د کور په هر دیوال کې ستا د سر ویښته پراته دي. دا د کونډې آباد کور خو که آبادو نو په مورو، دا د کونډې آباد کور خو که آبادو نو په مورو. بې لتا خو زما مورې کربلا میدان ته جوړ دی. دا د کونډې آباد کور خو که آبادو نه په مورو. بې لتا خو زما مورې کربلا میدان ته جوړ دی. مورې اوس پکې یریږم د بلا میدان ترې جوړ دی. د اولاد د سر داستاري، د وطن د سر سالاري. ته د هر کاله سینګاري، جنتیانو کې بشماري. ستا بچي خو بې لتا نه لکه مړاوي سر ګلونه د خزان سیلی وهلي. مورې راشه که نه کور ته ما جولۍ درته نیولي. د اولاد د سر داستاري، د وطن د سر سالاري. ته د هر کاله سینګاري، جنتیانو کې بشماري. ستا بچي خو بې لتا نه لکه مړاوي سر ګلونه د خزان سیلی وهلي. مورې راشه که نه کور ته ما جولۍ درته نیولي. یتیمان درنه راتاو دي، مسکینان درنه راتاو دي، ماشومان درنه راتاو دي، شنه طوطیان درنه راتاو دي. مور یو داسې لوی نعمت دی، مور یو داسې لوی نعمت دی. د مور ژوند خو حقیقت دی، د مور خپو لانجې جنت دی. ته زخمو لره دعایې، ته تیارو لره رڼایې. د زعفران په تن کې ته، د زعفران په تن کې ته، د هر ځان په تن کې ته. ای د غره لمن کې ته، ای بې موره کور خو اور دی. ستا بچي پکې سوځېږي، ستا دیدن پسې ړندېږي. دا بې موره کور خو ګور دی. په مثال دا دیری شي مور چې لاړه شي، د کوره ټول بچیان زری زری شي. قبرستان ته رانه لاړې، بل جهان ته رانه لاړې. مور کلام د جنتي شه، هر اندام د جنتي شه. ای بې موره کور خو غم شو، رڼا ختمه شوه، تور تم شو. نیمه شپه شوه، خلک دم شو. ما سره غم شو ماشومان به څنګه وینه، ما سره غم شو ماشومان به څنګه. نو بس سوالونه ډېر دي خو کلام به درنه واورو.
کلام وای زما د خاورو ګټو کور در باندې څنګه لګي کته ده همغه غربت منظر صاحب وای زما د خاورو ګټو کور در باندې څنګه لګي او دغه د وچو ډوډو شکور در باندې څنګه لګي او چې واده کړی شوې نو سترګې دې بدلې کړلې چې واده کړی شوې نو سترګې دې بدلې کړلې دغه سپین سرې بوډۍ مور در باندې څنګه لګي او چې د خزان بادونه وچه کړله هره ونه چې د خزان بادونه وچه کړله هره ونه د ماښامي چرچڼو شور در باندې څنګه لګي د ماښامي چرچڼو شور در باندې څنګه لګي